سلامونه دوستانو، امید چې جوړ او روغ اوسئ. د نن په درس کې به د ورځني ژوند یا د ورځنۍ خبرې اترې لپاره جملې زده کړو. د یادونې وړ ده چې دا جملې د لیول 1 او لیول 2 شاګردانو لپاره دی. خپل د انګلیسي ژبې د پرمختګ لپاره زموږ چینل سره یوځای سئ. په دا چینل کې تاسې ګرامر، سپیکینګ، کنورسیشن، ورډز او داسې نور د انګلیسي پورې مربوط درسونه زده کولی سئ. راځئ چې خپل درس شروع کړو. The train came on time. ریلګاډی په وخت باندې راغی. Talk to you tomorrow. سبا خبرې در سره کوم. Are you fooling me? آیا ته زما څخه بې عقل جوړوې؟ Hurry up. ژر کوه یا هم چابک شه. Is everything okay? آیا هر څه سم دی؟ What time does the next train leave? راتلونکی ریلګاډی څه مهال حرکت کوي؟ How can I help you? ستاسې سره څه ډول مرسته کولی شم؟ What are your hobbies? ستاسې د خوښې کارونه څه دی؟ I apologize. زه بخښنه غواړم. It has rained excessively today. نن په فریمانه اندازه یا په زیاته اندازه باندې باران وورېدل. Could you give me some money? آیا یو څه پیسې دې راکولی سوای؟ What is the weather like? What is the weather like? ابو هوا څنګه دی؟ You are going too fast. ته ډیر تیز روان یې. It's a good beginning. دا یو ډیر ښه شروع دی. I feel sad about your lose. ستا په ناکامۍ باندې زه د خفګان احساس کوم. Oh, I'm sorry. I've got a bit late. اوه زه بخښنه غواړم، زه یو څه ناوخته ورسېدم. Of course. یقیناً. Just shut up for a minute. فقط د یوې دقیقې لپاره دې خوله بنده کړه. Where did you get it? دا دې چیرې لاسته راوړل؟ Speak what is true. څه چې رښتیا دی هغه ووایه. I do not want to know anything. زه په څه باندې پوهېدل نه غواړم. How long will you stay? څومره وخت به ته پاتې سې؟ I cannot agree with your opinions. زه ستا په نظریاتو باندې نسم راضي کېدای. Anything else? کوم بل شی؟ مثلا په سوپرمارکیټ یا بل ځای کې ډیر شیان رانیسئ، هغه درته وایي anything else؟ کوم بل شی؟ یعنی کوم بل شی مو پکار دی؟ Stop making such a noise. غالمغال جوړول دي بس کړه. Walk carefully. په احتیاط باندې قدم واخله. How do you feel? ته څه احساس کوې؟ Give me a day. یوه ورځ وخت راکه. What do you like the most? څه شی دې ډیر خوښ دی؟ I'm busy at the moment. دا ګړی یا اوس مهال زه مصروف یم. I agree. زه راضي یم. I can't wait. زه انتظار نسم کولی. All my calculations went wrong. ټول محاسبه می یا ټول حساب می غلط سو. Be quiet. چپ سه یا هم آرام اوسه، خاموش اوسه. He scored a goal in the match. دی په لوبه کې ګول ولګول. Beats me. یعنی نه پوهیږم. یعنی I don't know. Beats me. مثلا یو څوک تاسو ته وایي Did you see my brother? آیا زما ورور دې لیدلی دی؟ ته وایي Beats me. نه پوهیږم. Be careful driving a car. کله چې موټر چلوې احتیاط کوه. I am divorced. زه طلاق شوی یم. Everyone knows it. هر کس دا پیژني. You are everything to me. ته ماته هر څه یې. I don't want to bother you. زه نه غواړم چې تا په عذاب کړم. I will take you to the bus stop. زه به دې د بس سټاپ ته ورسوم. I feel good. زه ښه احساس کوم. You are the light of my life. ته زما د ژوند رڼا یې. I will pay. زه به یې ادا کړم. pay د پیسو ادا کولو ته وایي. مثلا یو ځای بیلي رستورانت پیسې، د دکان پیسې، هر څه I will pay. یعنی زه به پیسې ورکړم، زه به یې ادا کړم. I'm not ready yet. زه لا تر اوسه آماده نه یم. That's okay.
دغسې سم دی. I'm not really sure. زه په رښتیا هم نه یم مطمئن. Pretty good. ډېر ښه. What's new? څه نوی ناوله ده، یا موږ چې کله ملګري سره مخامخ کېږو وایو څه کیسې دي یا څه نوی ناوله ده. What's new؟ څه نوی خبرې. What's up؟ څه کیسې دي. دا هم کله چې د ملګري سره مخامخ کېږو What's up؟ څه کیسې دي یا څه خبرې دي. How's your family؟ کورنۍ دې څنګه دی. Let's celebrate. راځئ چې ویې لمانځو. I have a lot to talk about. زه ډېر څه لرم چې په باره کې خبرې وکړم. Where do you live؟ ته چیرې ژوند کوې. Did you get my point؟ زما په مقصد دې سر خلاص شو. Do as I said. هغسې وکړه څنګه چې ما درته وویل. Let's do it. راځئ چې سر ته ورسوو. He tells lie. دی درواغ وایي. I've completed my homework. ما خپل کورنۍ کار سر ته ورسول. I don't like long talks. اوږدې خبرې مې نه خوښېږي. Stop crying. ژړا دې بس کړه. I said many things to him. ده ته مې ډېر شیان یا ډېر څه وویل. Have a good weekend. ښه د هفتې آخري ورځ ولرې. You are driving too fast. ته ډېر تیز موټر چلوې. A lovely day, isn't it? یو مینه‌ناکه ورځ دی، نه دی؟ I don't need you. تا ته ضرورت نه لرم یا تا ته مې حاجت نشته. What do you think؟ څه فکر کوې. Can you turn the volume up؟ آواز یې پورته کولی سې. مثلاً د سندرې آواز یا د بل آواز یې څه پورته کولی سې. Can you turn the volume up؟ Is everything all right؟ آیا هر څه سم دی. I'm sorry to interrupt you. بخښنه غواړم چې ستاسې د خبرو په منځ کې ولوېدم. Interrupt د خبرو منځ کې لوېدلو ته وایي. مثلا یو څو خبرې کوي ته ورځې یو دم په خبرو منځ کې لوېږي. I'm sorry to interrupt you. بخښه غواړم چې ستاسې خبرو منځ کې ولوېدم. Could you show me your answer sheet؟ خپل د جوابونو ورقه راښودلی سې. It's a strange thing. دا یو جالبه شی دی. Please write down this address. لطفاً دا ادرس ولیکه. I don't agree. زه نه راضي کېږم. مثلا تاسې ته یو څوک وایي داسې وکړه یا هسې وکړه، ته د هغه په خبرو باندې نه راضي کېږې. مثلا نه قبلویه. I don't agree. زه نه راضي کېږم یعنې نه کوم داسې. Are you free؟ آیا وخت لرې. I'm sorry but this is unacceptable. زه بخښنه غواړم مګر دا د منلو وړ نه دی. This is a bit pricey. دا یو څه ګران دی. I don't think so. زه داسې فکر نه کوم. مثلا یو څوک د یو بل چا غیبت کوي چې دا داسې بد هلک دی یا داسې دی، ته وایي I don't think so. یعنې زه داسې فکر نه کوم. I did not understand. زه پوه نه شوم. Where are you from؟ ته د کوم ځای یې. I got it. سر مې خلاص شو. دوه معناوې لري. هم دا معنا لري چې سر مې خلاص شو، پوه شولم، او هم دا معنا لري چې ترلاسه مې کړل. Everything is fine. هر څه سم دی. Are you kidding؟ آیا ته ټوکې کوې. Read the sentences carefully. جملې په احتیاط سره ولولئ. Whatever he says is not true. هر څه چې دی وایي هغه صحیح نه دی. Don't be so childish. ډېر ماشومانه رفتار مه کوه. مثلا یو څوک ډېر د کوچنیانو چمونه کوي، ته ورته وایې Don't be so childish. ډېر ماشومانه رفتار مه کوه. I'm sorry. زه بخښنه غواړم یا هم زه متاسف یم. It's none of your business. په تا پورې اړه نه لري. مثلا دوه کسه خبرې کوي، درېیم کس راځي په منځ کې لویږي، یو کس ورته وایي It's none of your business. دا په تا پورې اړه نه لري. It's all yours. دا ټوله ستا دی. How disgraceful. څومره شرموونکی. I'm at the office. زه په دفتر کې یم. He had no money. دی پیسې نه درلودی. Would you please speak slowly؟ لطفاً کولی سي یو څه آرام یا آهسته خبرې وکړې. Wonderful. په زړه پورې. ډېر د تعجب په وخت کې استعمالیږي. مثلا
یو ناببره یو شی وینې تعجب وکړي یا حیران سي wonderful په زړه پورې. What are you doing? ته څه کوې؟ Call me any day. هره ورځ چې دې خوښ و زنګ راته ووهه. I shall reach by 5:30 train. زه باید د 5:30 بجې ریلګاډي ته ورسېږم. What are you doing today? نن ورځ څه کوې؟ Go up. لوړ لاړ شه. The temperature will come down tomorrow. د حرارت درجه به سبا کښته سي. I don't know. زه نه پوهېږم. No, I don't want it. نه زه نه غواړم. Excuse me. وبخښئ. Excuse me هغه مال استعمالیږي کله چې یو څوک پر لاره روان وي موږ په هغه باندې غږ کوو چې هغه توجه موږ ته راواوړي. Excuse me وبخښئ. د دې پر ځای چې چیشتو اوهو ها داسې نارې وکړو وایو چې Excuse me بخښنه غواړم وبخښئ په دې خاطر چې دوی توجه موږ ته راواوړي. Do you understand me? آیا ته زما په خبرو باندې پوهېږې؟ Well done dear. آفرین ښاغلیه یا هم ډېر ښه ډېر اعلی ښاغلیه. Where are you? ته چیرې یې؟ Can I ask you something? آیا زه کولی شم یو څه ستاسو څخه پوښتنه وکړم؟ I am at home. زه په کور کې یم. Who is your favorite teacher? ستا د خوښې استاد یا معلم څوک دی؟ How old are you? ته د څو کالو یې؟ I decline that. زه یې ردوم. Hurry up, otherwise you will miss the train. تلوار کوه یا هم چابک سه کنې نو ته به ریلګاډی د لاسه ورکړې یعنی ریلګاډی به درڅخه ولاړ سي. I missed my school bus. د مکتب بس مې د لاسه ورکړه یعنی د مکتب بس راڅخه لاړی. Can I help you? آیا زه ستاسو سره مرسته کولی شم؟ I don't need your advice. زه ستا لارښوونې یا نصیحت ته ضرورت نه لرم. The holidays will begin in 10th May. رخصتي د مې په 10مه باندې شروع کیږي. I will come again. زه بیا راځم. Do you know what I mean? آیا ته پوهېږې زما مطلب څه دی؟ I apologize for being late. زه د ناوخته راتلو په خاطر بخښنه غواړم. My room is on the second floor. زما کور یا خونه په 2م طبقه کې دی. You're wasting my time. ته زما وخت راضایع کوې. I have a house to live in. زه یو کور لرم چې پکښې ژوند وکړو. Thank you for the advice. د لارښوونې څخه دی یا د نصیحت څخه دی مننه. Come on. راځه. Are you joining us? آیا ته زموږ سره یو ځای کېږې؟ It really takes time. دا په رښتیا وخت نیسي. Why are you late? ولې دې ناوخته کړه؟ Slow down your car. موټر دې کرار کړه. I can't believe it. په دا مې هیڅ باور نه راځي. What is happening here? دلته څه پیښیږي؟ I knew it. زه په دا پوهېدم. Kneel and give thanks to God. په زنګنو سه او د خدای څخه مننه وکړه. What do you mean? ستا مطلب څه دی؟ I'm sorry, I can't assist you. زه بخښنه غواړم ستا سره مرسته نسم کولی. See you next time. بل وخت کې به بیا سره وینو. دا د خدای پامانۍ په وخت کې د ملګرو سره استعمالیږي. See you next time. بل وخت به سره وینو یا بیا به سره وینو. Don't involve me in this matter. ما په دې مشکل کې مه اچوه یا مه شاملوه. Do you agree with me? آیا زما سره موافق یې؟ آیا زما سره راضي یې؟ See you next time. راتلونکي وخت کې به سره وینو. What's your email address? ستا ایمیل ادرس څه شی دی؟ Good night. ښه شپه. He is against me. دی زما په ضد دی یا زما پر خلاف دی. Have a nice day. ښه ورځ ولرې. Believe me. په ما باور وکړه. You should eat a little less. ته باید یو څه لږ وخورې. I'm on my way. زه په لاره کې یم. Have a good time. ښه وخت ولرې. He had a bad headache. دی یو ډېر بد د سر درد درلودی. What do you need?
ته څه ته ضرورت لرې. Get ready to go to school. مکتب تلو ته آمادګي ونیسه. Could you help me? زما سره دې مرسته کولی سوای. Are you done? آیا ستا کار خلاص شو؟ Stop making so much noise. شور ماشور یا غالمغال کول دې بس کړه. I don't have time. زه وخت نه لرم. These two are alike. دا دواړه سره ورته دي. کله چې دوه شیان سره یو رقم یا یو رنګ یا دوه کوچنیان ماشومان په یوه څیره باندې موږ وایو these two are alike. دې دواړه سره ورته دي. She gets up early in the morning. دا سهار وختي د خوبه راپاڅیږي. I admire you. زه ستا ستاینه کوم. Are you married all? آیا تاسو ټولو واده کړی؟ What is done is done. څه چې وشوه نو وشوه. Please say something. لطفاً یو څه ووایه. I don't have time. زه وخت نه لرم. Good afternoon. ماپښین په خیر. د غرمې څخه د مازدیګر وخته پورې ماپښین دی یا هم afternoon. غرمه نون او afternoon ماپښین بیا تر ماښام وخته پورې. Whom do you suspect? په چا باندې شکمن یې؟ We cook every day. موږ هره ورځ اشپزي کوو. Hope to see you next time. په دې هیله چې راتلونکي وخت کې سره ووینو. I'm good at my work. زه خپل په کار کې ډیر ښه یم. I do not mean it. زما مطلب دا نه و. I did as I was told. ما هغسې وکړه څنګه چې ما ته ویل شوی و. You are getting late for school. تا باندې مکتب ته تلو ته ناوخته کېږي. I'm on my date. زه پرهیز لرم یعنی تر اوسه خپل پر پرهیز باندې یم. I'm on my date. How much do I owe you? زه ستا څخه څومره پوره وړی یم. I'm busy. زه مشغول یا مصروف یم. This work is not suitable for you. دا کار ستا لپاره مناسب نه دی. Try to open this door. کوشش وکړئ چې دا دروازه خلاص کړئ. Not yet. تر اوسه لا نه. مثلا ستاسو څخه یو څوک پوښتنه کوي مکتب ته تللی یې؟ ته وایې not yet یعنې تر اوسه لا نه یم تللی. I can't wait any longer. زه تر دا نور انتظار نشم کولی. Slow down. کرار کړه. مثلا موټر هر شی چې slow down کرار کړه. I love to play video games. زما د ویډیویي ګیمونو بازی کولو سره مینه ده. Why is that? ولې داسې وشو؟ یا هم ولې داسې؟ مننه دوستانو، د نن درس مو همدومره و. د لا زیاتو ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سره یو ځای سئ. ښه وخت درته غواړم. د خدای په امان. Tell me what's wrong and why you never